Bismillahir Rahmanir Rahim. The Ningarhar Islah Graduate Turu Kadar Muridum, Assalamu Alaikum wa Rahmatullahi wa Barakatuhu. Padi Hilam Chitasi Tolbaru, Julpa Hoshala Wusai. Liru Kadar Muridum, Behum de Yavione Patirudosara, the Sturu Narei Paroni War, Rasilade, Pah Paronikiza, Mohammed Harun Hum, Dar Sarem, Auditor Sang Masras Magranam Kar, Saidulayas Humde. لنور خبرو چې مخکې د خپل ګران همکار ته خلاص وایم. السلام علیکم سید جان. مننه هارون جان. زه هم خپل وار د ننګرهار اصلاح غږ راډیو قدرمنو اوریدونکو ته خصوصا د ستورو نړۍ خپرونې اوریدونکو ته سلامونه نیکې هیلې او احترامات وړاندې کوم. په دې هیله یم چې تېرې اونۍ په خیر تېرې کړې وي او د دې تر څنګ ښه امتحانونه یې درلودلي اوسي او همدارنګه دا مې لویه ارزو ده چې دوی ټول په خو نومرو کامیاب شوي اوسي. ډېره زیاتمنه کوم صحیح جانه چې ته هم په دغه باراني ورځ کې په خیر او خیرت سره راورسېدلې او خپرونه کې راسره همکار شولې. صحیح جانه، مخکې له دې چې خپرونه ته نور ادامه وکړو، یو لنډه پوښتنه درنه لرم. مهرباني. سخته نه وي په دې شرط؟ نه، سخته نه، ډېره اسانه. مهرباني. کله هم په ژوند کې دې یو استاد لرلی دی تر څو تا ته دیني درس درکړي، یا هم کله هم خپله دعوتګر سره مخ شوی دی، خپله دعوت کړی که نه؟ هرونه ولې نه، زه چې لومړي ځل مخامخ شوم له یو ښه ملګري سره مې، هغه هم یو کتاب و د نیل مسافر په نامه، د امام حسن البنا رحمه الله د ژوند په اړه لیکل شوی او د هغې د وړکتوب په اړه. کله چې زه ما هغه کتاب مطالعه کړ، نو هماغه زما اولنی ځل و چې دعوت سره مې مینه پیدا شوله، او له دې سره مې مینه پیدا شوه چې څنګه زه نور خلک ښه کارونو ته وهڅوم او خپله ښه کارونه وکړم. نو زما هماغه لومړنی ملګری د نیل مسافر کتاب و. دعوت کوونکی درته هماغه نیل مسافر کتاب و. بالکل. ډېره مننه کوم. دا چې اسلام مبارک دین یو کامل او پوره دین دی او د ژوند هرې برخې ته شامل دی، نو دې تر څنګ په اسلام کې ځوانانو ته هم خاصه توجه شوې ده، د ځوانانو نه خاصې غوښتنې شوې دي او ځوانانو ته خاص علم ورکول کېږي. ان ځوانان خاص اهمیت لري په اسلام کې. دا چې د ځوانانو په دغه اهمیت باندې پوه شو، د ځوانانو موجوده ستونزې څه شی دي، د ځوانانو د کومو ستونزو سره مواجه دي، کومې ستونزې په دغه ټولنه کې لري له ځانه سره، نو موږ یو میلمه هم له ځانه سره لرو. نو لومړی مخکې دی چې میلمه ته ښه راغلاست، یو لنډ غونې تعارف یې درته کوم. ډېرو قدرمن اوریدونکو، موږ سره په نننی پروګرام کې په مالیزیا کې د لینکن پوهنتون کارکوونکې او د دې تر څنګ په مالیزیا کې د سلام مشن د ټولنې فاونډر یا هم مؤسس کوونکې او هلته د داخلي خلکو سره کومک کوونکې محترم رحمت الله نوروز صاحب راسره په خپرونه کې میلمه دی، او هغه هم یو اسلامي دعوتګر دی، نړیوال دعوتګر دی. نو نوروز صاحب، په خپرونه کې تاسو ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. ډېره مننه هارون جان وروره د جان وروره د دعوت نه، او ډېر خوشحاله یم چې تاسو سره نږدې او ځای ناست یم. ډېره زیاتمننه کوم نوروز صاحب چې زموږ بلنه مو منله او راغلی تر څو د اصلاح غږ راډیو د مایکروفون له لارې زموږ هغه پوښتنې چې دغه ټولنې ته په کتو سره د ځوانانو په هکله یو څه پوښتنې راسره مطرح شوې دي او یو څه پوښتنې راسره پیدا شوې، تر څو هغه له تاسو څخه وکړو او تاسو هم راته ځواب وایست. بله، انشاءالله. استاد محترم، که په لومړي سر کې تاسې د ځوان یو لنډ تعریف اورېدونکو ته ورکړئ، یا هم د ځوان په اړه ورته ووایئ چې ځوان چا ته ویل کېږي، هغې نه وروسته به هارونه بیا راشو خپلو پوښتنو ته. بالکل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله أصحابه أجمعين. عما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دنا مخکې چې موږ دا پروګرام شروع کړو، زه غواړم خپل معذرت وړاندې کړم. ما اکثر خپل زده کړې په انګلیسي کړې دي. بې شکه پښتو زما مورنۍ او پلرنۍ ژبه ده، خو بیا هم زه هغه ادبیات مې ډېر کمزوري دي. نو د اوریدونکو همدا به خواهشانه وایم چې کوم پیغام د هغه باندې توجه شي او دغه کې ماته معذرت وکړي. اوس راځو خپرونې ته. ځوان دا خو داسې یو ډېر پراخه تعریف نه غواړي، خو زما په نظر نه دی صرف عمر مطابق، ځکه چې سپین ږیری یو کار وکړي وایي ته خو بیخي ځوان یې، چې هغه کس شخص جذبات لري، انرژي لري، قدرت لري، زړه غټ لري او ډېر څه لري چې زده کړي د عمر مطابق انشاءالله. نو زه یم چې هغه شخص یو ځوان دی. بې شکه عمرونه هم که ته ووایې که مثال شلو نمبره یا تیرش نمبره زه ډېر وي، لیکن دا ډېر پراخه تعریف دی. خو زه به ورته یم چې هغه شخص
چاغه قدرت انرژي او جذبات او همشنان د دې چې ذکري نو غاته زوم ډیر زه تمنه کوم نو روسې ډیر خپل او پراخه تعریف دی ورته وک دا چې زوانان یو خاص اهمیت لري بلکې په ټولنه کې یو خاص کار ټولنه ته پرمختګ ورکولای شي نو ډیر زوانان داس دي چې تعلیم هم کوي کار هم کوي او دې ترڅنګ ځینې خو بیا ښه رتبه هم لري خو دوی کوم خاص هدف نه لري یعنی صرف دومره وي چې وظیفه وکړه پیسې وګټه کور ته راوړه بس همدغه دغه کار وي زی زی راځي او زی ورځي همدغه کار وي بس بالاخره بیا مرګ ورته راشي یعنی تاسو په خپله که ووایئ چې ځوان ته د کوم قسم هدف لرل ضروري دي تاسو مخکې ذکر وکړو چې ځوان په ټولنه کې ډېر یو مهم شخصیت دی او بې شکه دی ځکه دا هر څه چې دي دا به ځوانان مخکې وړي چې څه موږ لرو یا څه زمونږ مشرانو کړي دا به ځوانانو ته مخکې پاتې کېږي ژوند بې هدفه ژوند نه دی دا داسې دو لکه ته چې چا نه پوښتنه وکړې چې کاکا دا سره کوم طرف ته ځي هغه به تاته وي ته کوم ځای ته ځي او ستا چې زه یې معلوم نه وي نو تاته درس څنګه درکولی شي نو هغه تاته وایي چې ته هر سړک ونیسا بې معنا ده ځکه ستا هدف معلوم دی چېرته ځي هدف په ژوند کې ټاکل ډېر زیات مهمه ده ځکه تاته بیا ژوند خوند درکوي ته پوهېږي زه ولې ژوند کوم هدفونه موږ ته څه الله سبحانه وتعالی ټاکلي دي او څه موږ خپل ځان ته ټاکو چې کوم د دې دنیا هدفونه چې موږ ځان ته پیدا ټاکو خو هدف باید هر سړی د خپل ژوند ولري هدف باید څنګه وټاکي اول نمبر کې د هدف چې ځوان ټاکي داسې هدف دې وټاکي چې هغه په دې دنیا کې او په آخرت کې ورته ګټه رسوي صرف دا هدف نه وي زه غواړم سنګر شم زه غواړم میوزیک یو شخصیت د میوزیک شمه دا هدفونه غلط دي تا هر هغه هدف وټاکه چې هغه تا ته په دې دنیا او په آخرت کې د ګټه ورسوي که ته چېرته اوس خپل هدف ته ګورې اسلام ته ګورې او ته نه پوهېږې چې زه کوم یو انتخاب کوم ډېر اسانه دی چې ته هر هدف په ژوند کې لرې که غواړې مثال ډاکټر شې غواړې یو بلډنګ جوړ کړې غواړې یو کمپنۍ جوړه کړې غواړې یو مقام ته ورسېږي غواړې وزیر شې غواړې انجینر شې ته هغه هدف قرآن او سنه سره مشابه کا وګوره چې دا سره مساوي دي او که د یو بل په خلاف دي که ته چې د یو بل سره مساوي وو نو بیا هدف ونیسه اوس موضوع ده د هدف رسېدل ته هدف خو د ماشاءالله وټاکو اوس رسېږي به څنګه وته نمبر ون ته به عقیده ساتې چې فقط او فقط الله سبحانه وتعالی ستا به ذریعه وي د هدف رسېدو ته ځکه د قرآن آیت دی په سورې عمران کې آیت نمبر 168 که څوک هم تا سره کومک کړي که الله سره سبحانه وتعالی کومک سره وکړي نو څوک دلته چې خراب دي کړي که چېرته الله سبحانه وتعالی دې خراب کړي نو څوک دلته چې هغه دې جوړ کړي خو پرېږدي مؤمنان چې په خدای باندې خپل یقین وساتي نو ته باید په دې قانع اوسې چې صرف او صرف الله سبحانه وتعالی ستا جوړوونکی دی هغه نه بعد ته باید یو ښه پاکه اراده ولرې خپل د هدف رسېدو ته مثال زه وزیر شمه زه باید ملک ته خدمت وکړم خلکو ته خدمت وکړم اسلام ته خدمت وکړم غریبانو ته کومک الحمدلله ښه نه دی که زه وزیر شم زه به دا کارونه وکړم چې اسلام په خلاف دي دا هدف غلط دی ته باید پاکه اراده ورته ولرې هغه نه وروسته باید ښه بهترین پلانینګ ولري چې دې هدف ته څنګه ورسېږم او ستا د هدف باید داسې یو هدف وي چې هغه لاسته راوړونکی وي ته مثال نه ټول دنیا زه غواړم کنټرول کړې ولرم خپل د لاس نه ده باندې فکر وکوه چې ستا د هدف لاسته راوړونکی دی درست دی الحمدلله پلانینګ او سخته کار ځکه قرآن کې آیت دی په سورة العنکبوت کې آیت نمبر 68 چې که څوک هم تکلیف او زحمت وباسي بېشکه الله سبحانه وتعالی ته خلاصه کړي نو تکلیف زما ډېر مهم دي زه د مثال د نوح علیه السلام ورکوم نوح علیه السلام سره رونجانه الله سبحانه وتعالی هغه بیدون دي کشتۍ نه ساتلی شو ساتلی شو خو بېشکه هغه ته یې وویل نه ته کشتۍ جوړه کړه او په هغه کار وکړو کشتۍ یې بې جوړه کړه او بیا یې د هغه سیلاب نه بچ کړو نو تکلیف او زحمت په ژوند کې ډېر مهم دی محمد صلی الله علیه وسلم چې دا پیغام موږ لرو نن الحمدلله موږ مسلمانان یو دا په تکلیف زحمت موږ ته راغلی دی د پیغمبرانو تکلیف وګوره هېڅ هم بې زحمت لاسته نه راځي نو تکلیف زحمت به ته وباسي او که چېرته بیا هم ته کامیابه نه شوې بیا خپل اراده وګوره چې اراده دې غلطه وه لاره دې غلطه وه
بیا نه کامیابی که دا بهشکه صحیح تا ته بهشکه خپل هدف ته رسیږي او هدف په ژوند کې مهم دی. مننه استاد محترم. یعنی به هدف ژوند هرونه ژوند نه دی لکه څنګه چې استاد وویل، او د دې تر څنګ هغه څوک چې هدف نه لري او به هدف ژوند کوي هسې خپل ځان غولوي. د استاد له خبرو مو دغه پوښتنې ځواب څخه مو دغه راواخیستل. استاد محترم، تاسې پخپله هم سوشل میډیا یا هم ټولنیزې رسنۍ استعمالوئ، یا همدارنګه سره به هم په ځوانانو کې اوس یوه لویه ستونزه دا ده چې دوی د ټولنیزې رسنیو په استعمال باندې نه پوهېږي. که لنډ مثال یې راواخلم، دوی په فیسبوک په استعمال باندې نه پوهېږي. فیسبوک چې کوم هدف لپاره باید یو مسلمان ځوان وکاروي، هغسې دوی نه کاروي. نو که دغې باره کې یو لنډ نظر ورکوي خپل. ډېر ښه پوښتنه دی کوچ، دا غټ مشکل دی. نن سبا موږ سره دغه بعضې اسباب لاسته راغلي دي، او موږ د ده په ځای چې هغه ښه استعمال کړو، موږ یې غلط استعمالو. چا پسې لعنت ویو، چا پسې بد ویو، یا میوزیکونه پکې اچو، یا پکې غیر اسلامي عکسونه پکې اچو د فلمی اکټرانو د نورو نورو. نو ته په دې متوجه شه چې ته هر څه کار کوې د دې به تا نه پوښتنه کېږي. او که ته متوجه شې فیسبوک تا ته پروس کلن یو ریکارډ درکړي چې پروس کال تا دا پوسټ کړی و، نو که هغه ریکارډ تا ته فیسبوک درکوی شي، ته په دې نه پوهېږې چې خدای پاک تا ته سارې کارونو ریکارډ درکوی شي. دا یو ښه وصله ده، ماشاءالله ښه استعمال کا، ښه ملګري جوړ کړه پکې. فیسبوک کې خپل پوسټنګ غلط نه دی، خپل عکس کول غلط نه دی، ځکه خوبی تا چې کله ته خپل عکس اچې، خپل کارون ته خلته ښیې، هغه تا ته خلته معرفي کېږي چې څه رقم شخصیت یې. خلک تا مسې شخصیت په نظر ګوري، تا ته احترام کوي چې ولا فلان فلان سره ملاقات وکړو، مثال دا کارونه وکړل ستا نور هم خلکو سره هغه ارزښت زیاتېږي. لیکن فیسبوک به صحیح طریقې استعمال شي، غلط طریقې سره نه. نه چا پسې لعنت ولیکل شي، نه چا پسې بدې خبرې ولیکل شي. او بعض یو بل مشکل چې زموږ ځوانان ډېر نه پوهېږي، دا خبره باندې ډېر زیات زور اچوي، هغه دا دی چې په یو مجلس کې یو عکس اخیستل شوی وي، کېدای شي هغه مجلس بل سیسټم باندې وي، دوی هغه عکس ایډیټ کړي او یو بل سیسټم جوړ کړي. دا ګناه کبیره ده، دنه د لاس واخلي. یا مثال یو کس چاته لاس ورکړی، یا مثال یو کس مخکې یا بل شاته، دوی ته قصې جوړې کړي، یا دوی عکسونه ایډیټ کوي، د انسان سر په خر باندې کېدي. دوم دغه کارونه لاس واخلي، او د فیسبوک صحیح طریقې صفای کوم طریقې باندې جوړ شوی دی چې هغه دی خلکو سره ته اجتماعي لاره پیدا کا، تعلقات جوړ کا، خپل کارونه خلکو ته وښیه تر څو خلک ستا اهمیت او ارزښت ولري. بالکل، ډېره زیاته مننه کوم. تاسې د خپلو خبرو په دوران کې د میوزیک یا په عامه اصطلاح کوي د سندرو اورېدلو څخه هم یادونه وکړله. یعنې ډېری ځوانان دلته داسې دي چې هغوی سندرې اوري، حتی تر دې پورې په مکاتبو کې هم کله چې استاد نه وي په صنف کې سندره چالانه کړي، دې تر څنګ په لارې چوانو هیلفونس یا ګوشکي په غوږو کې اچول او دوی سندرې اوري یا په خپله زمزمه کوي. حتی تر دې چې واړه ماشومان امپیتریانې لاسو کې وي، چینی امپیتریانې دي، ډېر غټ غږ لري او بیا سرک په سر روان یا په جیګ آواز سره سندره چالانه کړي. یو ځای کې به غم خادي شوي وي، یا دې تر څنګ چېرته د لمونځ ټیم وي، جمع ټیم به وي، او دا په دې لار روان آواز په لوړ غږ به میوزیک چالانه کړي، سندره به چالانه کړي. لومړی خدا چې د سندرې تاوانونه ځوان ته څه شی دي، ځوان څومره حده پورې غافل کولی شي، بل په ټولنه کې عمده تاوانونه څه وي. ډېر ښه پوښتنه دې وکړه، او زه غواړم مننه وکړم دې پوښتنې دپاره. ارونجانه سور، زه مخکې زه ښار کې روان وم، او ښار کې مې دا وړې وړې ډبې کمپیوټرې کتلې، په هغه کې نور هېڅ هم نشته بغیر سندرې، او دا خلک په دې پوه شي چې دوی ښه کار نه کوي، اجتماع ته ګټه نه رسوي، دین ته ګټه نه رسوي، خپل ځان نقصان کوي، بل څه نه کوي. زه به اوس سوچ درکړم چې ولې موږ باید په حیث د مسلم، په حیث د انسان، موږ میوزیک وانه وکړو. یو اوریدونکی به راوخت بیا هم ستاسو خبر یادم وکړي انشاءالله. نو فکر کوم اړیکه له موږ سره پېښه مهرباني استاد. اول دا چې موږ هر هغه کار کوو چې هغه زموږ ژوند پوري وي، که اسلام کې هغه اجازه شته الحمدلله بسم الله، که اسلام کې اجازه شته پیدا غن هغه کار ونه کړو. او موږ سره ثبوتونه دي د قرآن سنت نه چې میوزیک حرام دی. اول به اسلام وجه درکړم، بیا به زه ته عقلي وجه درکړم. که تاسو ولولئ دې کې ډېر آیتونه، زه یو آیت وړاندې کوم انشاءالله تعالی. یو آیت دی په سورې لقمان کې، سورۃ نمبر 11 آیت نمبر 6، چې هغه خلک باندې لعنت وي چې کوم شیطانی خبرې اخلي او خرڅوي. صلاح خبرې اخلي، دغه لغات استعمال شوی لحل وحل الحدیث، لحل الحدیث دغه ترجمه
ټول علماو کړی دا چې دا میوزیک ته ځي د میوزیک اغستل او خرڅول دا شیطاني خبرې دي په اسلام کې دا حرام دی اوس مثال ته ور ابن عباس رضی الله عنهم څوک وغه هغه محمد صلی الله علیه وسلم یو نږدې ملګری و هغه ته مسلم دعا کړې وه چې یا الله د ته د قرآن د زده کړې د پوهنې علم ورکړي هغه یو عالم و سلور عبدالله عبدالله بن عمر عبدالله بن عباس دوی ټولو سلور عبدالله ګانو چې زه وخت نه لرم چې ډېر ډیټیل ته ورشمه دوی ټول وایي چې دا خبره میوزیک دی نو میوزیک حرام دی که اوس دا مصفانه د خل ته واضح نه ده خلک نه پوهېږي یو حدیث دی محمد صلی الله علیه وسلم چې په قیامت سره نږدې زما په امت کې به داسې خلک وي چې هغه بس کم شیان څلور شیان ته حلال کړي حرام دي حلال به کړي نمبر ون زنا اوس نن سبا ته وویلې بوائے فرینډ ګرل فرینډ مونږ سیستم لرو زنا حرام ده دوی حلال کړې ده نمبر دویم شراب مونږ که خلک وګورې دوی مونږ سوشل ډرینک کړي وو اجتماعي داسې ډرینکس کوو مونږ داسې دغه نه کوو لږ زرا ځې کوو نمبر دریم میوزیک په همدې لاین کې د زنا د شرابو سره میوزیک هم اچولی او نمبر څلورم چې دی د اغوستل د سلک یو قسم لباس دی دا حرام شوی دی نو دا شیان رسول اسلام مونږ ته حرام کړي دي چې مونږ یې اورو دا مونږ ګناه کوو دا یې د شو دیني بخش شو اوس عقلي بخش میوزیک انسان ته چیه کوي اول دا شیطاني خبرې دي چې کله ته میوزیک اورې میوزیک ستا ژوند داسې کوي چې ته یې او ستا مشکلات دي او ستا سره خلک ښه نه دي او ته غمګین یې او ستا دنیا ده تا ته یو بله دنیا درکوي چې ته فقط په هماغه دنیا کې خوشحاله یې نور دنیا کې خوشحاله نه یې داسې وخت راځي اخرې چې ته میوزیک نه بغیر ویده کېدای نه شې روږدي شوي سړی همداسې څه انسان کېږي یو دا کوي دویم د انسان په اعصابو باندې ډېر غټ اثر کوي چې کوم هغه کسان چې په سایکولوژي پوهېږي هغه ډوپامین ته وایي په ډوپامین باندې غټ اثر کوي دریم د خدای د ذکر نه تا لري وړي تا د خدای ذکر نه تا لري وړي او یو جدا ژوند درکوي څلورم میوزیک همیشه د پاره څه شی مخکې وړي دانس ښځې او نر فحشات د دې پاره ته تشویق کوي دا څونه عمل چې وګورې اجتماع د پاره مخ نه دي او اسلام نظر نه مخ نه دي نو ځوانان به دې شي لاس وهده کې ډېرې وجې دي که خلک تاسو د اوردین کولی شي چې زما یوټیوب چینل ته ورشي هلته ما ډېر ډېر فلسفه باندې ما در باندې بحث کړی دی انشاءالله میوزیک باندې د دې په انسان په وجود باندې کوم اثرات لري ذهن باندې په اجتماع باندې همچن اسلامي نظر نه مننه استاد ډېر زیات خبرو مې په دې اکله وکړې هرونه که موږ وګورو ستونزې ډېرې زیاتې دي که په یوې ستونزه زه وایم که یو وخت پرونه واخلو نو ایله یوه ستونزه پکې حل شي نو لکه څنګه چې استاد ویلې یعنی هغه څوک چې میوزیک چاته سینډ کوي یا هم چاته لیږي او درې ته څنګه یې په خپل فیسبوک باندې شیر کوي نو دوی دې دا خبره په یاد ولري چې دوی باندې د الله جل جلاله لعنت ورېږي او درې شریک دي پر ګناه چا انسان کوي بالکل او همدارنګه ټول مهمه خبره ده هغه چې یو شی په اعصابو باندې بد ولګي د مطلب دا چې ټول ژوند خراب شو راځو استاد یو بل ستونزې ته مخکې لدی چې یو بل پښتنه وګړو زما همکار وایي اوریدونکي راوخلي مهرباني السلام علیکم ډېره زیاته مننه کوم نوم راته واخلو له کوم ځای څخه مو برخه اخیستو احمدي صاحب خپرونه کې درته ښه راغلاست و به درته ووایي چې خپرونه مو راسره د سر نه اورېدلې مهرباني کوي که تاسو څه پوښتنه لرئ باران کې ډېر دی ډېره زیاته مننه کوم چې اخبارونه کې سره برخه واخیسته مننه کوم ډېره مننه کوم دا هم یو لنډه خاطره چې د همدې مهال راسره شریکه کړله یعنی نوروز صاحب که چېرې تاسو د خبر د پام و یعنی وی ویل چې د ګناه یو څه وښودل کوم چې په اسلام کې حرام دی وویل چې باران کې ډېر زیات خوند کوي که څه موږ دعا وکړو خدای پاک د هدایت ورکړي رحماني صاحب ته غواړم دا پیغام ورکړم
روته چې کله میوزیک په خپل اراده نوري او بلچا پلی کړي وي ته او یا مثال په لار تیر کې کوم دکان کې چا کړي وي نو په باندې نه ګناګر کېږي مننه استاد یو بل لوی استاد چې ځوانان سره په اوس وخت کې لاس او گریوان دي هغه اختلافي مسایل د لمن وهل دي خپل اختلافي مسایل د لمن وهل کومې بدې پایلې لرلای شي او د څنګه څنګه ځوانان له دغه اختلافي مسایل څخه لری وساتو یا هم خپل ځانونه لری وساتي دا یو موضوع ده چې متاسفانه زمونږ په ټولو مسلمان امت کې ځوانان په لږ ځره په مشکلاتو کې دي سره او خصوصا په افغانستان کې په دې موضوع باندې خلک ډېر فشار اچوي زما په نظر دلته ډېر زیات مهم موضوعات دي چې مونږ متوجه شو ته او زمونږ خپل علما ته هم غوږ کېږدو چې مونږ ته خپل علما څه وایي د دې دپاره یو حدیث موسی علیه السلام چې ابن عباس عنهنه روایت دی چې هغه وایي چې وخت به راشي چې دلته به اختلاف نظر زیات وي د اخر زمان پښتنو کې نو تاسو څه کوئ تاسو راشئ زما حدیث ته قرآن سنه او صحابه اوس زه کیدای شي زه پښتو کې دا موضوع صحیح تشریح نه کړی شم خو زه غواړم په لنډو ټکي ووایم هغه دا دی که څوک هم تا ته وایي مثال ته لمونځ وکړه په دې طریقه یا مثال دا کار وکړه په اسلام کې په دې طریقه تا هغه نه ثبوت واخله دلیل دې واخله که هغه ته دلیل د قرآن سنه درکوي الحمدلله چا ته دلیل درکوي بسم الله خیر دې کې نور تا ته جنگ په کار نه دی که چې دلیل نه درکوي نو د عکس نه دلیل پښتنه وکوه که د هغه سره دلیل نه وي نو بیا مه کوه خو کیدای شي مونږ سره هم داسې خلک هم شته دی چې هغه کیدای شي په دلیل باندې پوه نه شي نو هغوی ته به زما مشوره دا وي چې خپل علما چې کوم د دوی په ماحول کې دي په دوی په علاقه کې دي هغوی ته دې غوږ کېږدي انشاءالله علما به صحیح لارې وښيي په اختلافات باندې متوجه کېږي نه چې کوم نور شیان ضروري دي مونږ ته په هغه باندې متوجه شي که څو هغه کسان وایي چې نه مونږ سره دونه نه چې مونږ خپل دلیلونه پیدا کړو بې شکه دلیلونه پوښتنه کوي دلیل څه شي قرآن او سنه د دلیل درکړ شو الحمدلله دوکو دکې اختلاف نشته دی اوس زه یو مثال درکوم مولد باندې اکثر خلک جنګ کوي ما دا خبره مخکې هارون جان ته م وکړه ما د یو مثال یو کس مولد کوي ولې کوي ځکه موسم سره مینه کوي دا بلې نه کوي ولې نه کوي ځکه دا موسم سره مینه کوي دا خپل دلیل دی خپل دلیل دی دلته موضوع دی مینې ده لکه مونږ موضوع ولې په جنګ ختمو بېرته مینه ختم کړه که څوک یې کوي د هغه دلیل پوښتنه وکړه ته یې ولې کوې که هغه دلیل درکړو دلیل غلط وو ته صحیح دلیل ورکړه که څوک یې نه کوي د هغه دلیل پوښتنه وکړه خبرې یو بل سره وکوئ انشاءالله تاسو به نتیجې ته ورسېږئ د کې د جنګ هېڅ موضوع نشته دی حبسلې نه کار واخلئ ځکه ته چې یو څه کوې په اسلام کې چې د هر کار کې تاسو سره باید علم وي دی هغه ته نه شي کولی چې اول لمونځ وکړې بیا ځان ته لمونځ یاد کړې نه ته اول لمونځ زده کوې لمونځ طریقه زده کوې بیا لمونځ کوې علم دې واخلي دلیل دې وغواړي چې کله دی جنګ ته ضرورت نشته دی اختلاف ضرورت نشته دی او خپل لارې ته مخته یوسه ډېره زیاته مننه کوم لکه څنګه چې تاسو اوس په موضوع کې هم یادونه وکړه یعنې همدارنګه ډېری ځوانان داسې دي چې هغوی ډېر زر په جذباتو کې راځي ډېر زر جذباتي کېږي یو خبره کوي سړی دی چې خبره په حق هم وي هغه جذبات به هغه کار خرابه کړي چې کوم له کومو جذباتو څخه د کار اخیستی دغه ځوانان ته مو څه پیغام دی دوی څنګه کنټرول شي خپل ځانونه څنګه کنټرول کړي جذبات خو ښه شی دی چا کې جذبات وي دی خلک سړي باید احترام وشي چا کې جذبات نه وي هغه بیا مشکله دی یو چا کې جذبات راوستل چا کې جذبات نه وي هغه مشکله دی که چا کې جذبات وي د هغه جذبات ښه استفاده کول هغه اسانه دی نو اوس په ژوند کې یو څه سټیجز وي مرحلې وي چې هغه مرحله تیریږي بیا ستا ژوند هم چلنه کېږي اوس مثال درکوم چې کله انسان اتلس شل ته پنځه بعضې مرحلې لري چې هلته خپل ځان فقط خپل ځان ګڼي صحیح او خپل نظریه خپل ځان او خپل خبرې درستې ګڼي او که څوک یې خبرې نه مني هغه په قاریږي نو زه دې ورونه دا خواهش کوم چې کیدای شي ته صحیح مې کیدای شي ته غلطه مې لیکن دلته د جذبات کېدلو ضرورت نشته دی ته به بهترین شخصیت شي چې کله ستا آداب صحیح وي لکه څنګه چې عبدالله ابن مبارک هغه وایي ما په شل کالو کې علم زده کړو لیکن په دیش کال کې مې آداب زده کړل بشکه تاسو سره به علم وي که تاسو سره صحیح آداب نشته دی نو علم دې صفر دی ځکه تاسو چې خلک آداب نشته دی نو سا علم صفر دی اوس که موږ وګورو د پیغمبرینه مخکې هغه څه کړي دي
هغه خلکو د اسلام باندې خبرې کړي نه هغه د خلکو چې لقب ورکړی و الامین ولې ځکه هغه ښه شخص و عذاب پکې و اخلاق پکې و خلک ته خوشحاله و همسایه ته خوشحاله و حتی د هغه دښمنانو به سره خپل امانتونه ایښودل چې ته یو امن والا سړی یې ته یو امانتدار یې نو اوس دا ورونه جذباتي کېږي په څه خبره جذباتي کېږي یو حدیث محمد صلی الله علیه وسلم عاشر روایت دی چې محمد صلی الله علیه وسلم هیڅکله په قار شوی نه دی د خپل شخصي ګټ دپاره فقط الله دی الله رضا دپاره نو ته وګوره چې ته ول جذباتي کېږي او ته همیشه یو انسان صحیح نه وي کېدی چې ته غلط هم اوسي پرېږده چې د خلکو نظر هم واوره او هر سړی حق لري چې ستا نظر رد کړي یا قبول کړي بلکل اوس یو موضوع ده چې فقط ته صحیح کېدلی شي وایي هیڅ یو سټیټمنټ وینا صحیح نه ده تر څو پورې چې د هغه یو ثبوت نه وي فقط هره وینا چې هغه د قرآن او سنت هغه صحیح ده نور ویناګان چې هر څوک وایي هغه باید ثبوت ولري نو جذباتي کې ضرورت نشته دی دا زه ځان کنټرول کوم کنده کې ډېر زیات مېز کې هغه دي باید زه پوهېږم یو عمر وي سړی پکې جذباتي کېږي لیکن مه جذباتي کېږه جذبات نه ښه ګټه واخله حوصله وکوه صبر ولره او دویم خلک پرېږده چې خبرې وکړي چې کله ته خپل جواب ته ورکړه که ته خپل علم غواړي خلکو ته ورکړي نو ته به دې پوه شه چې کوم عذاب باندې خلکو ته ورکړي او جذبات ښه شی جذبات نه غلط استفاده کول پکار نه دي مننه استاد اوریدونکو ته به یو ځل بیا هم یادونه وکړو نن مو د ستورو نړۍ خپرونه کې محترم استاد میلمه کړی چې د نړیوال دعوتګر دی او اوس مهال په مالیزیا کې اوسیږي دلته جلال آباد ته یا هم افغانستان ته میلمه راغلی دی تاسې هم کولی شئ چې خپلې ستونزې له موږ سره شریکې کړئ تر څو استاد درته جواب درکړي د تر څنګ قدرمنو اوریدونکو کولی شئ په نجم ننګرهار کې کوم پوسټ چې شوی دی د هغې لاندې خپل کمنټونه هم پرېږدئ د اړوندې موضوع په هکله بلکل البته د فیسبوک اکاونټ نه استاد یو بله لویه ستونزه هغه د ځوانانو ترمنځ داره چې دوی زیات تشویشونه کوي اکثرا یې د خپل آیندې لپاره سوچونه کوي د افغانستان روان حالت ته په کتو سره دوی ګرام هم نه دي بل دا چې دوی په رواني ناروغیو باندې اخته شوي دي یعنی ډېری ځوانان منظم رواني حالت نه لري نو دغه درې لپاره چې دغه رواني حالت یې بېرته جوړ شي یا هم له دغې تشویشونو څخه لاس واخلي نو که هغوی ته یو لنډ هغه ورکوي پیغام ورکوي یا هم یو لنډ نظر ورکوي تر څو له دغې ستونزو څخه راووځي ډېره مننه پوښتنې نه دا مشکل کله پیدا کېږي چې کله د خلکو سره خپل د ژوند مقصد نه وي چې زموږ د ژوند مقصد څه دی څه مقصد دپاره کار کوو ولې ژوند کوو او څه باید موږ وکړو دا هغه خلکو پیدا کېږي زه به دوی ته اول دا خواهش شانه ووایم تاسو خپل ژوند دپاره مقصد انتخاب کړئ ما نه مقصد ذکر مخکې نه کړی دی څنګه باید دوی خپل ځان ته یو ګول انتخاب کړي په ژوند کې چې لاس سره وړي چې کله ته مصروف یې د ژوند مقصد لاس سره وړلو ته نو ته بیا هیڅکله نه وزګارېږي تشویش کولو دپاره دا اول دویم په دې ته پوهېږي چې دا هر څه چې په دې دنیا کې افغانستان کې روان دي دا د الله سبحانه وتعالی د کنټرول نه بیرون نه دي نه د هغه په کنټرول کې دي د باندې علماو ډېر لیکنې کړي دي چې دې کې څه حکمت دی چې الله سبحانه وتعالی دا بعض ظالمان پریښي چې دوی ظلمونه روان کړي مخې ته لیکن فرعون په نظر کې ونیسئ نور خلک ډېر هغه په نظر کې ونیسئ هغوی سره څه وشو ظالمان سره د بدلې هغه سل تاسو شکېږي هم د هغوی بدله به خدای پاک واخلي خو بې شکه دا مه کوئ چې فقط کېنئ ځکه هلته حدیث دی چې دلته یو غلط کار کېږي تاسو باید په لاس په خوله او په عقلن په زړه کې ترېنه نفرت وساتئ نو څه کوئ د دې حل لاره څه ده دا ډېر ډپرشن چې په کوم یو سایکولوژیک جدا یو ټاپک دی د حل لاره ول دا چې ته باید خپل ژوند لپاره مقصد پیدا کړي دوی مغه لپاره مصروف اوسي په خدای یقین وساتي او د اسلامي علمونو سره نزدې اوسي دا بهترین حل لاره ده نو انشاءالله وتعالی تا به خدای پاک دې د شون نه وباسي ډېره زیاته مننه کوم نوروز صاحب که یو بله خبره هم ده هغه ده چې لکه څنګه چې تاسې مخکې وویل چې ځوانان باید جذباتي نه شي تر څنګ چې دا چې ځوانان باید له ډېرو جذباتو نه کار ونهکړي خو بیا دلته یو مشکل دا دی چې ځینې وخت که چېرته ته یو څوک وغواړي چې خاني مننه د پوښتنه دې وکړه نشه یي توکې شروع کېږي سره خم ده باندې بحث وکړو څوک چې په اختر یې هغوی ته حل لاره چېرې شروع کېږي د ملګرو نه بیا د ملګرو بحث باندې راغی غلطو ملګرو نه چې ته ورسره کېنې پاسېږې بیا هغه تاته ووایي ته دا ماته دا سګرټ ونیسه بیا ته وایي ته لږې راته بل کړه بیا وایي لږې چلان کړه ته هغه نه بال لې دور ته واخله انسان د مشکلات په انسان ازلګ در انسان خپه وي خوشاله دا وخت لږه غم لري کوي اخر هغوی خود دوسې کس ځان ته پیدا کوي
چې ځان سره ملګري ډیر کی ته سو پر د غوی دا کړه چې کوم دا غټه شي ما ته کس راغې زم په کلی کې او ما ته هارون جان وای رحمت الله وای نور ډیر خالګي خدا چر ځس کله تاله وای بل خالګ نو تاسو غلم مخ کې وای تاج چر ځس کله تاله بل وی خالګ نو نو ما ځان سره غل اشرم به جواب پاتې کړم مې ته مستو وای ما نو دور د مخ مو سره وکتل ډیر خپل ژوند نه جړل پدا ډیر بغړ غ مخته ته ما زکه سیګریټ هغه نه بعد چرس هیروئن مخکې مخکې زی او اخرت خپل ژوند تبعی کیته دا خو واضح ده په اسلام کې مکمل حرام دی دا ټول ته واضح ده چې د دې شانو اسلام کې اجازه نشته ده سیګریټ حرام دی خلوی سیګریټ حرام نه دا خمر کې راځي نمبر 1 نمبر 2 قرآن کې آیت ده په سوره بقره کې چې هیڅ کله خپل ځان خپل لاس خپل ځان مو وژنه مونږ پیګو چې د امریکن اسوسیشن اورګانایزیشن هغه وی چې کم سه کم سلور میلیون کسان هر کال فقط د سیګریټ د وجنه مړ کیږي اوس حل دار چې صحیح ملګری انتخاب کړي صحیح مل خلکو سره کې نه پاسې گئی نشانو سره مکه نه پاسې گئی او خپل وخت صحیح استفاده کړي دا اول دی اوس کوم کسان په اخته دي دوی حسم نه کوي فقط خپل ځان تباه کوي دوی دا کوم دنیا ګوري یو د دنیا بعد هغه دنیا اصلي دنیا نه هغه دنیا دنیا نه هغه د دوی تباہی ده دغه نشه ته کې انسان په ذهن باندې اثر کوي چې هپو کمپس منطقه او دوپامین او همچنان سو ذهن کې سو بخښوي دا په اثر کوي دا بیا چې یو ورځ ته اوس کړي یو کال دوس کړي بیا ته په هغه باندې تاسو تل نه کیږي ستا په امر چې ته نه ماتېږي ته بیا نور اوس کړي مخکې لاړ شي نو دوی دلته سنټرونه جوړ شوي دي دا داسې نه کیږي چې بس حرام دی زه نو نس کوم بس دی په دې محل لار نشته دی ځکه دا ستا په وجود کې ځای پیدا کړی دی نو الحمدلله د کلینیکونه شته دی ورد شي خپل علاج دی کی خپل مور پلار ته دی وی چې زه دا شی مشکل کې خپل ملګری ته دی وی زه مشکل کې خلکو ته دی وی او حل لار ځان ته پیدا کی نمبر 1 دا حرام دی چې خپل ځان تباہ کی خپل فامیل تباہ کی د خپل مور پلار امیدونه تباہ کی کوم خزه جوړ کور کې ناس سره غم حق لري په دې باندې پوښي او دا خپل ځان تباہ دی چې کله د دې شین دی یوزي بیا د دې ژوند معلومي کی بیا به ژوند خوان بخلي د کی خوان نشته دی نه ځان لازم خلي ډیر باندې کوم نوروز کچیر تاسو سره دا وای کچیر کوم ځوان ل پنی کوم مجالس کینی لګنی کو خلکو سره رابطه ولري لولما سره رابطه ولري ل مسجد سره ول دینی خلکو سره ل دین سره کلک رابطه ولري نو د غزوان تاسو څنګه دا وای پراتن کی د غزوان یا د غزوان راتن کی څنګه دا وای ول ان شاء الله کې دا د خلکو سره وی نو دا به خو شخصیت خاين د بولري او دا یم د شخص سره ویم هدایت د خدای طرف نه دی لیکن کته چیرتا تله یو داس خلکو سره ناس بیا ته هدایت غوړ انده جدا خبر ده ته نیک خلکو سره کینه ان شاء الله ته کې دیک سره کینه تور بشو څنګه متل دی کنه که ته به نیک بشې که سره کینه خپل مور پلار احترام کې ته به اوس زده کې که ته عالم سره کینه ته به دین زده کې ته ټول فائدہ دنیا او اخرت فائدونه دي زما دا مشور به خلکو ته چې خپل ملګری انتخاب کړي بیا وو سره کینه پاسه کړي صحیح دی مونږه ډیر شي انکو لیکن مجوان کې به هر څه ونکو چې کوم صحیح دی هغه به وو نوروزی صاحب تاسو به هغه نه هم تعقیبوئ د سوشل میډیا نه به هم تعقیبوئ له فیسبوک او نورو نه نجم الحمدلله په افغانستان په ډیرو ولایتونو کې په فعالیت باندې بوخت دی او یا هم فعالیت کوي نو د نجم په اړه مو څه نظر دی خصوصا نجم ننګرهار زه چې په خلاص ترانه دلته راځم ځکه ما ستاسو مخکې مې ذکر وکړو هغه مې ته لوستې دي چې څه پلان لري څه کوئ زه په دې فخر کوم چې تاسو وجود لري په افغانستان کې او زما واحد امید دا چې ان شاء الله نجم بس شي کې تاسو زمنګ د عمل بچي ځکه یو څه کول پکار دي او افغانستان کې نور هیڅ قانون مخته نه دی فقط د اسلام قانون نه ځکه دا ملک د اسلام ملک دی د دین ملک دی او نور قانون نه په دې کې دیموکراسي او دا شان پکې نه چلیږي فقط اسلامي قانون ان شاء الله به کمر راتلی شي او دا امن په دم ناراضي مو ته خبرې کو سبب امن وي یا په میاش بعد یا کال بعد نه دا ډیر کار پکار دی او هغه کار پکار دی کوم چې نجم کوي نو زه به خل نه دا خواهش وکم که چیرې تاسو درتلی شي تاسو لاس یو ځای کوي شي ځکه ضرورت نه دی چې دوی یو سره روان کړي زه مثال کوم که ته چې د غټ غټې په ډېر غر کې هغه بهتره ده که ته وړوکي خښته په یو ښایسته بلډینګ کې کوم یو بهتره دی وړوکي خښته په جومات کې هغه بهتره ده غټ غټ په غر کې بهتره دی په جومات کې وړوکي خښته بهتره دی که نه راشه ته کېدی شي څه وړوکی شي په نجم کې قرار به غټ سړی شي انشاءالله لیکن دمه تو شکیګه زبر شامل د بس وړه کې مودا یم هغه دمه تو شکیګه چې څنګه ته چې وړو کې خخته به جمعات کې به تر نسبت غټ غټ نه بغره کې نو بیا راشه
او ان شاء الله تعالى دا موومنت دا حرکت کوم دي سره کومک شه شریک شه وره وره خبرو سره کو ان شاء الله ته په دې راضی شي زکه زمون ملک سے کول پکار دی ناست کافی ده سکه بدی کول ټوپا کړو و جنگیګه نا یو سکه کول پکار دی کوم چې نجم کوي نجم څه کوي او دونکو زه خوښ کوم چې راشه په خپل وګوري بالکل ډیر من کوم د درسن نوروز سے من خو د اسلامي ثقافت دوره هم پلار اچول ده کوم چې په امام ابو یوسف علی دارالعلوم کې هم تر سره کې د درسن په نجم مرکزی دارې د نجم په دفتر کې هم تر سره کوي چې ډیر تعداد باندې ګډونوال پکې راځي زمنګ زلو چې هغه هم نشر کو او ردونکو سره راپور او دا چې وخت را سره کم دی نوش کول چې دغه پاک هم راپور نشه کوي ان شاء الله خبر روانه خبرو ته دغه پاک خبر وکړو خو په لنډه توګه به وایم چې په دغه وختونو کې چې باران ډیر زیات او تبن چې باران نوي خټي وي او بوي داسې نور ډیر مشکلات وي خو بیا هم بیا هم ګډونوال ډیر زیات و د سلو په تعداد به خلک راتلل او دلته به پروګرامونو کې برخه اخیستلم نور اوس بیا پوښتنه چې زه لرم هغه د ځوانانو پاک د ځوانانو کې یو متل ډیر مشهور دی چې کله ورته وایي چې والکه لمونځ وکړه دا کار غلط دی مه یې کوه دا کار وکړه نو هغه یو متل استعمالوي چې دوه ورځې ژوندون دی مزې کوه سبا به نه یي ډېر ښه متل دی بل متل ما اورېدلی دی وایي د دوزخ نه لاس پښې ماتې څوک راغلی دی زه وایي که نه هغه ځین څو لاس پښې ماتې راغلی ما که څوک راغی ته به بیا دا کار هېڅکله نه کوې دا سوب جراغ ہے کہ یہ تو بدائی سم نے کہ قبر نہ پارے ہم اللہ کا سی نہیں سمے کہ سوگ راغ لے لازم اچھی وی کنس اس متل لے زم کہ سوگ راغ ہے تو بیا کر نہ کہ بالکل سوگ نہ راغ لے دا کہ تو دا کر نہ کہ زب دی دا وے ما چے خون اول بے دی تعریف کی دا مزے دی مزے سے تعریف کی زم نہ نہ زم ملائک اس شے اسمان نہ نہ ما مخبل دا کم مشکلات چے بعض غلطی زم ما مشکل اندر دل دس پینز شپ کلا مخ کہ ما میوزک اور دل وہ کلا مخ تقریبا نن تے ز نفرت کوما چې میوزیک اورم په سر مې درد کیږي مخکې میوزیک مې اورېدل ما کې هغه کې مزه لیدله اوس هغه کې مزه نه ګورم نو دغه مزه چې ده انتخاب نه ده چې دوی ویده کې مزه ده نه ده تا ته مزه ده بل ته نه ده نو مزه چې شی چې انتخاب کړي دغه الله به دین کې ده راشي یو دفعه یو راشي یو کار به وکړو یو میاشت دپاره ته وسه چې قرآن سنت نوي زه یې کوم دروغ نه وایم بد کارونه نه کوم غیبت نه کوم مور پلار ته بد نه رسوم میوزیک نه اورم بل څه نه کوم مونځ پنځه وخته کوم خلو سره کښېنم بیا مزه وګوره که مزه نه وه بیا لا خبره سبه خیده پاکه وی اراده به صحیح وی زګه د عقیده ډیر زیات مهمه ده هم چنان ستا اراده ډیره مهمه ده د باندې ډیر بحث نه غواړم چوکم زګه وخت کم ده لیکن دوی چې کوم مزه باندې بحث کوي کنه دا دورزنی مزه ده صحیح ده دوی بخي صحیح دورز مزه ده مزه وخت له خدا کوم مزه باندې موږ بحث کوو دا مزه ډیر او د مزه زه مثال درکم تاسو سره لس متر لاین ده په دې لس متر لاین کې دوی چې بحث کوي د لس انچ لاین بحث کوي موږ چې بحث کوو د ټول لاین بحث کوو مرګ د دې ژوند اخر نه ده دا خو چې موږ کله موږ دا فقط یو هغه سر فلمي ده وینا ده کنه ځوانان په اصطلاح خبرې وکړو دا فقط یو چی یو امتحان غونه ده لکه څنګه چې موږ دولسم ته امتحان ورکوو یا دولسم نه فارغېږو خلاص شو نه موږ سره پوهنتون د ماستري د پی ایچ ډي نور کارونه مخ تیري دا ژوند بې شکه دوه ورځې دوی پکې صحیح دي او دا دوه ورځې مزه به دوی د ټول عمر مزې خرابې نه کوي جنت بهتره ده د لذت بهتره ده دا مزه به دوی ته وګوري دا مزه دوی صحیح مزه نه ده غلط شنه مزه اخلي او دوی به انتخاب کی چې اصلي مزه چیرې به ځانګړي ډیر زیات من کوم نو روسه ولکه څنګه چې د ځوانانو پر روزنه کې د کورانه ډیر غټ لاس وي تر هغه چې ډیرې ځوانان کو ګورو هغه د کورانه نازاد پر قدرت شي وي هغه ته مشوره نه ورکړل شو چې باید په کوم پلان باندې لاړ شي ستا باید هدف څه وسی کچې ته د ماشوم توپ څخه د جمعات سره وتړي له ماشوم توپ څخه د نیکانو سره وتړي له ماشوم توپ څخه ورته دین وخی چې ستا پیغمبر څوک ستا پیغمبر سره لپاره څه کړي دي صحابه څوک یا د پیغمبري مکتب ته لاندې ورته ور معرفي کړي نو فکر نه کوم چې ځوانانو په دغسې مشکلات کې اخته تاسو په اند د کورنۍ څه مسؤلیت جوړیږي تر څو ځوانان په اند کې ښه وروزي ډېر ښه پوښتنه دې وکړه زه به دې کې درې بحث وکړم اول دا کوم موبایل چې موږ پیدا کړی دي کورنۍ دی په دې تشویش نه چې زوی مې چا سره اوس ګرځي احمد او محمود په کلي کې وران دي خو دوی تشویش مخکې چې دا زوی مې پلانګي سره نه ګرځي اوس د دوی تشویش دا موبایل کې دا زوی مې څه ګوري ځکه ټول فتنه اوس موبایل کې ده زه به ټولو مشرانو دا خواهشانه ورته ووایم چې تاسو خپل د اولادونو کمپیوټر یې چک کړئ لږ ذره موبایل نه چک کوئ څه ګوري څه سرچ کوي او هم چن په کمپیوټر کې سکی د دوی کمپیوټر په کوټی پنځ کې مګ دی په دالیس کې کې دی
کوټی مې سي کې دی ته سو پر دوی کم کار کوي هغه ټول ته واضح وي او دنو ساتل شي دویم کورنۍ کنټرول چې به اولادونه باندې وي هغه اولاد څه شو ځکه دا مسؤلیت د مور و پلار دی د مشران دی چې دوی باید خپل ماشومان یو ښه لاره ته مخته یوسي متوجه شي فقط دا نه چې زویه مکتب ته لاړ شه نه وګوري چې دا مکتب تلی که نه تلی چې بېرته راغه پښتنه تې وکړي چا سره ګرځي څوک به یې په دې افغانستان کښې چې وتوي چې زویه ملګري راغواړه ځنه زه غرمه سره ډوډۍ خورم څوک دا کار کوي هېڅوک یې هم نه کوي راوغواړه ملګري سره غرمه سره ډوډۍ وخورم زه چې تر څو ستا ملګري وپېژنم ته چا سره ګرځي موږ څه کوو شور مه کوي بیرونو ځئ شور مه کوي بیرونو ځئ چې بیرون تاسو باندې هر څه وشو نه دا ستا مسؤلیت دی هغه شور کښې هر څه کښې ته باید کنټرول کړي د هغه ملګري وپېژنم چا سره ګرځي څه وخت کښې ځي څه وخت کښې راځي څه موبایل کښې دی چا نمبر دی ورسره چا سره خبرې کوي دا باید په دې ډېر متوجه وي خو دوی خلک نه کېږي دویم راځو د اسلامي علمتون ته چې دوی باید وپېژني زه دا خواهش کوم هغه خلکو نه کوم چې دا بنیادونه د انګلیسي جوړ کړي دي په افغانستان کښې د مکتب بنیاد خو خیر هغه لږ موضوع غټه ده د دې راډیو مطابق زه چا ته ووایم چې دوی هغه مثالونه ورکوي په مکتب کښې چې مثال احمد محمود سره جنګ وکړو محمود احمد سره جنګ وکړو زه هم دا مثالونه دوی بدل کړي دوی به چې عمر بن خطاب راغی مسٹر مارک راغی چې مثال استعمال یې که نه ټونی آی ایم ګوئنگ ټو سکول داسې استعمال کړي عمر بن خطاب ګوئنگ ټو سکول یو نوم دی مثال مې ورکړو کېدی دا مثال صحیح نه وي داسې یو مثال مې درکړو د صحابه نومونه دې استعمال کړي اسلامي نومونه استعمال دومره ټونی مونی ته چې استعمال یې صحابه نومونه استعمال کړه بیا ته معرفي کړه دا څوک دی ته چې یو مثال ورکوې چې محمود خپل ښه سردار بیا وکړه هغه ښه سړی دی د موسر سره مثال ته ورکړه د دغه را بیا خپل ښو سره څنګه وه نو دوی باید تعلیمي دا وړوکي تعلیمي مرکزونه دوی باید مثالونه خپل بدل کړي او دوی باید اسلامي مثالونه ورکړي ډېره مننه کوم نورو صاحب چونکې پوښتنې له ما سره هم ډېرې دي او د سعید سره هم ډېرې زیاتې پوښتنې دي خو بس د تخنیک په چارو کښې راسره نظري صاحب دی هغه راته اشارې کوي چې وخت مو پای ته رسېدلی دی د خپرونې او باید د خپرونه نور پای ته ورسوئ نو تاسې مهرباني وکړئ په اخره کښې د خپرونې په پای کښې ګډونوالو ته او اورېدونکو ته لنډ پیغام واورئ دا لنډ پیغام ډېر غټ پیغام دی خو انشاءالله زه به کوشش کوم چې لنډې کړم مهرباني لنډ پیغام دا دی ورونو چې علم سره ډېر زیات نږدې اوسئ همدا اوس تاسو خو ته کوم کتاب لولئ کېدی تاسو نه لولئ کتابونه لولئ یو کتاب ختمېږي بل لولئ بل کتاب ختمېږي بل لولئ او مسابقه وکوئ ملګري تا کتاب ولزه کتاب ولم څوک به زر ختم کړي یو بل نه پوښتنه وکوئ داسې علمیت طرف ته لاړ شئ فقط دیني او دنیایي دواړه ځکه موږ ته اول ضرورت دی علمیت دی دویم یو مشکل بل موږ افغانستان کښې لرو ځوانانو منځ کښې چې یو ځوان یو اشتباه وکړي د یو اشتباه په وجه هغه ټول ځوان باندې تو صادر واچوي هغه د هغه شخصیت باندې د هغه د آینده باندې د هغه ټولو مسولو باندې نو زه دا وایم چې څنګه موږ جومات کښې ما ماښام جمع ورکوله ما د سوری بقر اخري یاد کښې لږ مې له هېره ووتو شا ته مې څوک ولاړو هغه سره کومک وکړو ما زه مخکې لاړم نو اوس هغه خو دا ونه کړه که نه چې ته لکه پاسېږه جمع نه وځو زه جمع ورکوم قصه ختمه چې موږ جومات کښې یو سړی اشتباه وکړي امام اشتباه وکړي موږ هغه اشتباه صحیح کړو نور امام ته وایي بسم الله خپل لارې باندې مخې ته ځه دغه کار دی د جومات نه بیرونه هم وکړي چې یو سړی اشتباه کوي لاړ چې غل لاس نیسي ورو دغه د اشتباه اصلاح یې کړه خبره ختمه دا ضرورت نه فیسبوک کښې ولیکي او دا لعنتي او لعنت الله او د دي او د دي دا ضرورت نه شته دی ځکه ته سړي سره کومک نه کوې بلکې هغه سړی نور هم خرابوې یو مثال بل درکوم یو چا روژې خوړلې فیسبوک کښې ویډیو چولې سپېړو ته ورکوي ته روژې ولې خوري نو ما کس سره تماس ونیو مې لیا روژې خوړله ولې خوړله وایي خوړلې مې ولې تا ووهو وایي ګناه کوله مې ویل تا چې هغوی فیسبوک کښې واچول هغه شرم دی وته کوم ګناه چې کړې وه تا ګناه ټول دنیا ته وښودله تا هم ګناه کړې ده اوس تاسو وګو وهي هغه هم ګناه ده یو سړی سپک کول روژه خوړله هم چلان ګناه ده دا بهتره نه وه چې تا سپېر سړپېر باندې ووهو بې عزته دې کړو کېدی شي هغه اسلام نه لرې لاړ شي چې هو څه رقم خبرې دي خلک موږ وایي ده تا بهتره به لاسه نیولی وو وروره روژه مه خوره دا دی فضایل دي دا دی خوبیانې دي مه خوره وشو سبا کېدی شي هغه خپل نه یې خوړلې نو دوی ته متوجه شئ زه تکراروم ښه ملګرو سره وګرځئ علماو سره کنک پاتې شئ هغه خلکو سره وګرځئ کوم تاسو فایده ترې اخیستی شئ دویم علم دیني او دنیایي دواړه زده کړه وکوئ او اخري چې دي چې یو څوک اشتباه کوي ټول اشتباه هغه سړی مه خرابوئ فقط اشتباه ورې اصلاح کوي ډېره زیاته مننه کوم د ننګرهار اصلاح غږ راډیو ټولو قدر لرونکو
چونکه پښتنه مر سره ډیر دی خو وخت را سره نور یاري نه کوي. یو نظری صبرت اشاره کوي چې وخت مو پای ته رسېدلی دی. د مالیزیا د لینکن پوهنتون کارکوونکي او په مالیزیا کې د اسلام مشن ټولنې تاسیس کوونکي او مؤسس نه مننه کوو رحمت الله نوروز څخه چې خبرونه تر سره حاضر شو. زموږ یو څه پوښتنو ته یې راته ځوابونه ویل او لومړی خو یې ماته قناعت کوونکي ځوابونه راکړل او زه یې خپله هم قانع کړو. په دې چې تاسې هم قانع شوي اوسې پرې له هغه څخه نړۍ مننه کوو. الله تعالی څخه ورته اجر عظیم غواړم او په دعوت کې ورته نور هم پرمختګ غواړم تر څو د الله تعالی په مرسته او د دوی په وسیله باندې ډېر خلک هدایت ومومي. بلکل هارونه واقعا ما من له پروگرام څخه زیات خوند واخیسته. همدارنګه ډېر زیات شیان مې زده کړل. نو دا شیان مې په اورېدونکو هم له اورېږي. په دې هیله یم چې دوی د دې خپرونې تکرار سبا ته بیا 9 بجې واوري که له چا څخه د خپرونې کومه برخه خطا شوې وي. نو همدغه مې وویل. ډېره زیاته مننه کوم له نورو صاحب تاسو خو مننه کوم اوسېدا تاسو خو مننه کوم. نو تر بلې اونۍ پورې مو د کاناتو پر څښتن را وسپارو. ښه وخت ښې شېبې ولرئ. الله مو مل شه. زیاد نوٹ لکھا نوٹ لکھا.